بسم الله الرحمن الرحيم. زمونږ ټاپک دی بایولوژیکل میتھڈ. په بایولوژیکل پرابلم او بایولوژیکل میتھڈ باندې مونږه مخکې الریډي یو لیکچر ورکړی دی. بایولوژیکل پرابلم هغه پرابلم ته وایي چې کوم د لیوینګ ارګانیزم سره ریلیټډ پرابلم وي، کنه؟ یعنې مطلب که بوټو ته څه مسئله وي، یا انسانانو ته، یا نورو ځناورو ته څه مسئله وي، نو دې قسم مسئلې ته مونږ څه وایو؟ بایولوژیکل پرابلم ورته وایو. او دغه بایولوژیکل پرابلم چې په کومه طریقه باندې حل کیږي، دغه مسئله چې په کومه طریقه باندې حل کیږي، دغې طریقې ته بایولوژیکل میتھڈ وایي، بیا صحیح ده؟ مونږ په بایولوژیکل پرابلم او بایولوژیکل میتھڈ باندې الریډي په هغه لیکچر کې دوه اگزامپلز هم ورکړو، دوه مثالونه هم ورکړو. یو مثال داسې چې فرض کړئ یو ماشوم دی، هغه بیمار کیږي، نو دته څه مسله ده؟ نو په هغه باندې چې مونږ بایولوژیکل میتھڈ اپلای کړو، مونږ وایو چې یاره مطلب په دې کې چینجې ختم شول او بس دغه مسله حل شوه. بل مونږ یو داسې مثال اخیستی و چې یو مریض دی، هغه مطلب بیمار دی، مریض دی، کنه؟ مسله ده ورته. نو چې په هغه باندې بایولوژیکل میتھڈ اپلای شو، نو هغه ته ملیریا وه، ملیریا چې کوم دی، نو مسله حل شوه، صحیح ده؟ نن مونږ بایولوژیکل میتھڈ چې کوم ستاسو په کتاب کې کوم الفاظ ورکړي دي، نو هغې له راځو. بایولوژیکل میتھڈ کې زموږ سره اولنی نمبر چې کوم سټپس دي، کنه؟ نو اولنی نمبر سټپ دی زموږ سره ریکګنیشن اف بایولوژیکل پرابلم. مونږ په ریکګنیشن اف بایولوژیکل پرابلم کې فارمولیشن اف ا کوېسچن کوو، یعنی مطلب دا دی چې زموږ توجه هغه سیز طرف ته لاړ شي، او زموږ پکې انټرست پیدا شي چې یاره دا کار ولې داسې دی، صحیح ده؟ نو دې ته څه وایي؟ ریکګنیشن اف بایولوژیکل پرابلم، زموږ توجه هغه طرف ته لاړ شي. لکه اگزامپل دی ورکړی دی چې ریسک فیکٹرز فار لنګ کینسر، یعنی د لنګ چې کوم کینسر دی، د دې څه ریسک فیکٹرز دي، یعنی مطلب څه وجوهات کیدای شي چې د هغې په وجه باندې زموږ سره دا لنګ کینسر راتلی شي، صحیح ده؟ نو دا زموږ سره یو کوېسچن دی، یو سوال چې کوم دی پیدا شو او زموږ توجه دې طرف ته لاړه، دې ته وایي ریکګنیشن اف بایولوژیکل پرابلم، صحیح ده؟ دویم نمبر دی زموږ سره ابزرویشن اینڈ پریویس ریسرچ. ابزرویشن څه ته وایي؟ ابزرویشن دې ته وایي چې کله مطلب مونږ فایو سینسز استعمال کوو، فایو سینسز، کنه؟ یعنی مطلب مونږ ویژن سترګې استعمال کو او هغه باندې لیدل وکړو، هیرنګ یعنی مطلب مونږ غوږونه استعمال کو هغه اورېدل وکړو، سمیل مونږ پوزه استعمال کو هغه باندې چې کوم دی نو بویول وکړو، ټیسټ یعنی مونږ ژبه استعمال کو هغه باندې ذایقه وپیژنو، او ټچ زمونږ چې کوم سکن ده کوم سرمن ده پرې باندې مونږ یو سیس ټچ کولی شو چې یاره مطلب دا سخت دی، نرم دی، ګرم دی، یخ دی، صحیح ده؟ نو مطلب زمونږ سره چې کوم دی کله مونږ فایو سینسز استعمال کو او سه انفارمیشن کلیکټ کو، نو دې ته مونږ سوال ابزرویشن ورته وایو، ٹھیک ده؟ نو ابزرویشنز کی څه چل کیږي؟ هیلپ ان فائنڈنگ سولوشن، کله چې مونږ ابزرویشنز وکړو، نو یعنی مطلب دا کوم سوال چې پیدا شوی دی د دې مسلې په اړه کې، نو یعنی مطلب د دې د حل کولو لپاره چې کوم دی مونږ سره دغه ابزرویشنز کې هیلپ کوي، د دې ابزرویشنز په مدد سره مونږ دا سوال حل کولو کوشش کوو، صحیح ده؟ آلسو ریکالینګ اف اولد ابزرویشنز. ابزرویشنز یوازې دا نه چې مطلب مونږ نوې ابزرویشنز وکړو، دا فایو سینسز استعمال کوو، نوې ابزرویشن وکړو، نه نه نه، مونږ چې کوم دی نو اولد ابزرویشنز هم ریکال کو، ځان ته را یاد کو چې یاره مطلب میاش مخکې، کال مخکې، لس کال مخکې داسې چل شوی وو، او هغه بیا داسې قسم مسئله وه، نو مونږ دا اوسنی ابزرویشنز د هغه پخوانی ابزرویشن سره ریلیټ کو او یو خبره ترې ایستې شو بیا مونږ، صحیح ده؟ اینڈ سټډینګ ا پریویس ریسرچز، یعنی مطلب که په دې مسله باندې مخکې ریسرچ شوی دی، چا به څه کار کړی دی، نو مونږ هغه هم سټډي کوو، مونږ یوټیوب، ګوګل ریسرچ پیپر یو وغیرہ چې کوم دی وګورو، او د هغې په باره کې هم مونږ چې کوم دی نو انفارمیشن واخلو، سټډي مونږ وکړو. خو یاد ساتئ چې دغه سټډي به په دغه سیم پرابلم باندې وي، داسې نه چې یعنی مطلب یو کس چې کوم دی نو د دماغ مسله ده، ته چې کوم دی نو د کورونا علاج ګورې، یا یو کس ته کورونا ده، ته چې کوم دی د ملیریا علاج ګورې، نه نه، په سیم پرابلم باندې به سټډي کې پریویس ریسرچ مخکې چې کوم ساینسدانانو کوم خلکو کار کړی دی، نو هغه به هم لږ ډېر ورسره ټچ کې، صحیح ده؟ بیا خو ابزرویشنز مونږ وایو چې په فایو سینسز باندې کېږي، دا مونږ وایو. نو زموږ سره د ابزرویشنز بیا ټو ټایپس دي، یعنی مطلب کوانټیټیټیو ابزرویشنز او کوالیټیټیو ابزرویشنز. کوانټیټی څه ته وایي؟ مقدار ته وایي. او کوالیټی څه ته وایي؟ خاصیت ته وایي، یعنی مطلب زموږ سره چې کوم دی کوانټیټیټیو کې به مونږ کوانټیټی مقدار ته به چې کوم دی مونږ وایو چې لکه یو دوه درې څلور، کنه؟ مونږ به اگزیکټ انفارمیشن راکړي. او کوالیټیټیو چې کوم دی دا مونږ ته اگزیکټ انفارمیشن نه راکړي، یعنی مطلب که دوه کلرز دي او دوه ریډ دي، نه یعنی مطلب مونږ دا نشو ویلای چې دا یو څومره ریډ دی او دا بل څومره ریډ دی، مونږ بس یو وایو چې دا یو دی بل نه لګ ډیر ریډ دی، نو یعنی څومره ریډ دی، لګ ډیر نه څومره، مطلب نو مونږ ته دا انفارمیشن نه راکړي. خو که مونږ وایو چې دا چینی 15 کیلو دی، نو بس هغه 15 کیلو وي، که مونږ وایو چې دا 2 کیلو دی، هغه 2 کیلو وي، نو کوانټیټیټیو ابزرویشنز چې کوم دی نو دا ډیر زبردست وي، مونږ له صحیح انفارمیشن راکړي، او کوالیټیټیو ابزرویشنز چې کوم دی نو دا لګ ډیر کمزوري وي، او دا چې کوم دی مونږ له صحیح انفارمیشن نه راکړي، صحیح ده؟ اوس مونږ راځو کوانټیټیټیو ابزرویشنز لا او کوالیټیټیو ابزرویشنز لا، نو یا ساتي چې ډیل وذ نمبرز، مونږه دا خبره وکړه چې یعنی مطلب 1 2 3 4 5 6 7 مونږه اگزیکټ نمبر 500 کیلو، 200 کیلو، 15000 کیلو، 3 کیلو، یعنی مطلب یا چې کوم دی 2 غزا، 15 غزا، 10 غزا، 10 غزا، کړه نو مونږه اگزیکټ نمبر راکې. خو یاد ساتئ چې کوم زموږ سره کوالیټیټیو ابزرویشنز دي، نو ډیل وذ ډیسکریپشن، دا مونږه صرف بیانولې شو،
دا مونږ صرف بیانولی شو چې دا سور دی څومره سور دی دا شین دی څومره شین دی دا خوږ دی څومره خوږ دی نه نه دا انفارمیشن بیا مونږ له نه راکوي چې څومره خوږ دی د دې پیمانه زموږ سره نشته چې مونږ یې ناپ کړو نو دا مونږ صرف بیانولی شو ډسکرایب کولی شو نو ډسکرپشن چې کوم دی په دې کې صرف د یو څیز کېږي نمبر کې مونږ ته نه ښیي چې څومره ښه زموږ سره چې کوم کوانټیټیټیو دی نو کین بی میجرډ مونږ یې ناپ کولی شو مونږ ګاز راواخلو په هغې باندې ناپ کړو مونږ چې کوم دی کیلو راواخلو په هغې باندې وتلو که نه مطلب زموږ سره چې کوم دی مونږ میئرنګ کولی شو خو یاد ساتئ چې کوم کوالیټیټیو ابزرویشنز دي نو کین بی ابزربډ دا مونږ صرف لیدلی شو او صرف یې ابزرب کولی شو یعنی مطلب ناټ میئرډ خو مونږ یې ناپ کولی نه شو تاسو ته ما وایي یو څیز خوږ دی څومره خوږ دی شین دی څومره شین دی سور دی څومره سور دی اوار دی څومره اوار دی زیګ دی څومره زیګ دی نو یعنی مطلب مونږ سره چې کوم دی بیا څه پیمانه نشته مونږ یې ناپ کولی نه شو د دې چې کوم اگزامپلز دي د کوانټیټیټیو کې چې کوم مونږ ابزرویشنز کولی شو یعنی مطلب لینت مونږ ناپ کولی شو چې دا 2 متره دی 3 متره دی 4 متره دی هایټ مونږ ته چې کوم دی نو د هایټ هم پته لګی چې یعنی مطلب دا 100 متره دی صحیح ده کنه 10 متره دی 10 متره دی ایریا مونږ چې کوم دی کانال دوا کانال جریبا 300 جریبا 100 جریبا مونږ چې کوم دی ایریا ناپ کولی شو ټمپریچر 10 ډیګري سنتیګریډ 20 ډیګري سنتیګریډ 40 ډیګري سنتیګریډ مونږ ناپ کولی شو والیوم ګلاس کې څومره اوبه راځي په جګ کې څومره اوبه راځي په دغه کې چې کوم دی زمونږ سره کولر کې څومره اوبه راځي نو مطلب مونږ سره چې کوم دی هغه والیوم مونږ ناپ کولی شو ویټ یو کس 50 کیلو دی یو کس 60 کیلو دی یو کس 80 کیلو دی مطلب مونږ ناپ کولی شو کاست قیمت 10 روپۍ 300 روپۍ 100 روپۍ 5000 روپۍ که قیمت چې کوم دی مونږ ناپ کولی شو مایر کولی شو ناپ کولی شو مونږ ته پته لګي ایگزیکټ اماونټ مونږ ترا کې په نمبرز کې چې نه مطلب دا 10 روپۍ قیمت دی 100 روپۍ قیمت دی 5000 روپۍ قیمت دی صحیح نو دا کوانټیټیټیو ابزرویشن زموږ سره چې کوم کوالیټیټیو دی نو کلر تاسو ته ما وایي سور څومره سور که دوه کلر دي دواړه سور دي خو یعنی مطلب ته وایي چې دا یو د ریبل نه لږ ډیر سور دی نو څومره ډیر سور دی نو د دې پته بیا مونږ ته نه لګي ټیکسچر یعنی مطلب یو څه څنګه جوړ دی اوار دی زیګ دی څنګه دی نو که اوار دی نو څومره اوار دی یاره سم ډیر اوار دی نو څومره ډیر اوار دی کله نو مونږ نه کولای نو شو سمل اره کله ته خبوی دی څومره خبوی دی یعنی مطلب مونږ نه کولای نو شو بیا ټیسټ دا سیس خوګ دی اره که څومره خوګ دی نه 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 بس ډیر خوګ دی اره که نو څومره ډیر خوګ دی نه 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 دی بیا مونږ نه کولای نو شو صحیح نه وغیرہ وغیرہ نو دا اوس مونږ سره چې کوم دی ابزرویشنز او پریویس ریسرچ دی چې یاره مطلب دی یو مسلې په اړه کې چې کوم دی مونږ ابزرویشنز وکړو او پریویس ریسرچ او سټڈی وکړو او دا هغه چې کوم دی نو مونږ سره انفارمیشن کلیکټ کوو هایپوتھیسس په درېم نمبر باندې راځي زموږ سره هایپوتھیسس یوز اپ ابزرویشنز ټو ډیولپ ا پاسیبل انسر ټو بایولوژیکل پرابلم دا کوم ابزرویشنز چې تا وکړل د دې په بنیاد باندې به یو پاسیبل انسر وګوري د دې پرابلم لپاره د دې پاسیبل انسر ته بیا سوې هایپوتھیسس ورته وي سچ ا ټینټیټیو انسر از کال هایپوتھیسس د دې ټینټیټیو انسر ته چې دا چینج کېدې شي ضروري نه ده چې دا کا تا کوم جواب راوستو دا پاسیبل جواب دی ګوره ایگزیکټ جواب نه ده چې ته وایې چې بس اوندا داسې دی نه نه دا خو ستاسو طرفه یو جواب دی ټیک هم کېدې شي غلط هم کېدې شي نو دې ته موږ سوال ټینټیټیو انسر ورته وایو صحیح ده نو دې قسم انسر ته موږ سوال هایپوتھیسس ورته وایو دا ټیک هم کېدې شي غلط هم کېدې شي دا هایپوتھیسس کریکٹرسٹکس دي څه خصوصیات دي دا چې کوم دي زموږ سره بیسډ اپان دی ابزرویشنز تاسو تمه وي د ځان نه بته جواب نه جوړي اول به ابزرویشنز وکي و به ګوري وی بني پوز ورا کاږي ټچ بکی کنه او ریدل به وکي نو دا غي نه پس به بیا چې کوم دي نو جواب وګوري صحیح ده نو بیسډ اپان دی ابزرویشنز دا به ابزرویشنز نه پس ته یو جواب وګوري بل نه زموږ سره پروپوز سټیټمنټ ټو انسر دی پرابلم دا د انسر د پرابلم چې کوم انسر دی هغه لپاره یو پروپوز سټیټمنټ دی پروپوزل څه ته وایي پروپوزل به چې کوم دی نو ولي کې ته چې کله ریسرچ کوم یو پروپوزل به ولي کې هغه ستاسو پروایزر اکسپټ کولې هم شي او ریجیکټ کولې هم شي یعنی مطلب قبلولې هم شي چې او ستاسو پروپوزل ټیک دی او ختمولې هم شي چې یاره بس دا ټیک نه دی بل ولي کې دا شان دي یو جنۍ دا چې کوم دی نو الګ پروپوز کی یا الګ دی هغه جنۍ پروپوز کی یعنی مطلب د واده لپاره نو هغه چې کوم دی نو قبلولې هم شي او ریجیکټ کولې هم شي کله چې مطلب ماته نه لمنځو نو دا شان دي دا هم زموږ سره چې کوم دی ټیک هم کېدې شي او غلط هم کېدې شي صحیح ټیسټیبل ثرو ایکسپریمنټس دا به ایکسپریمنټس په باندې کیږي دا به ټیسټ کیږي نو دا ټیسټ نه بعد به پته لګی چې دا ټیک دی که غلط دی بل هم سره دیر از الویز ا وے ټو ډیسپروو دی هایپوتھیسس افټر ایکسپریمنټیشن او پاسیبিলিটি بدل ته همیشه لپاره دا وی چې کېدې شي چې مونږ ایکسپریمنټ وکړو تجربه وکړو دا غیر پس کېدې شي دا جواب غلط شي صحیح دا ډیسپروو مطلب غلط کی غلط دی ها زمون سره چې کوم هایپوتھیسس دی نو بایولوژیست مې میک مور دین وان هایپوتھیسس بایولوژیست د یو نه سیوا هایپوتھیسس هم جوړولی شي یعنی مطلب چې ابزرویشنز وکړي نو ویلی شي چې را کېدې شي دا د دې دوجي کېدې شي دا د دې دوجي کېدې شي دا د دې دوجي نو یعنی مطلب د یو نه سیوا هایپوتھیسس هم جوړولی شي دا څنګه ده چې بس صرف یو هایپوتھیسس پر راځي یو پاسیبل انسر وي نه نه پاسیبل انسرز د یو نه سیوا هم کېدې شي صحیح
need to test all the hypotheses خو دغه ټول پاسیبل انسرز چې کوم دي دا بیا ته په دې باندې تجربه کې ټیسټ کې وي صحیح ده کنه سبب کې ټیسټ کې وي چې دا ټیک دی که غلط دی نو یا ساتي چې دغه ټیسټینګ بیا مونږ په سبا باندې کوو ایکسپریمنٹ باندې په تجربه باندې کوو خو یا ساتي چې دا ایکسپریمنٹ ته د تللو نه مخکې مونږ ډیډکشن جوړو یعنی د یوې خبرې نه بیا بل خبر راو باسو چې که فرض کړه کار داسې وي نو بیا په کار دا دی چې داسې وي نو دا هغه نه پس بیا مونږ ایکسپریمنٹ ته لاړ شو او ډیډکشن چیک کړو صحیح ده نو که فرض کړئ ریډکشن زمونږ ټیک راغی نو مطلب دا دی چې زمونږ هایپوتیسس ټیک وو او که ریډکشن هم غلط راغی نو مطلب دا دی چې زمونږ هایپوتیسس غلط دی صحیح نو ډیډکشن څه دی تاسو ته موږ د یوې خبرې نه بل خبرې راوستلو ته سوي ډیډکشن ورته لکه مثال کې تور پرته زمونږ په پاکستان دی او سړکونه دي دوړې دي نو که فرض کړئ ته وایې چې یاره څوک سهار کې راپاسي وایي چې یاره باران شوی دی داسې ښکاري چې باران شوی دی ته څه وایې چې یاره که نن زه سکول ته یا کالج ته ځم نو یعنې مطلب په لار باندې به دوړې نه وي ګوره یو کس وایي چې یاره که جوړې باران شوی دی نو دا یو هایپوتیسس پیش کو چې یاره دا زما کلم دلم دا کسې چې باران شوی دی نو ته وایې چې که باران شوی نو بیا به په لارو باندې دوړې نه وي نو یې نه تاکه چې دا کوم د باران نه دا بله خبره راوسته چې دوړې به نه وي نو دا دوړې به نه وي دې ته څه وایي ډیډکشن نو اوس ګوره ته چې بیا سکول ته روان یې کالج ته روان یې نو که په لاره باندې دوړې وي نو د دې مطلب دا چې باران نه دی شوی دا چا په کور کې ترمکیا مرمکیا کړې ده بس موټر یې لګولې ده پیټ مې په باغ باندې ترایي کړې ده نو یعنې مطلب ځکه چې کوم دی نو دوړې نشته او دا زما کلم دلم د ښکاري په کور کې بهر چې دراوودي نو بیا دوړې وي نو یعنې مطلب ستا چې کوم دغه ډیډکشن نو دا غلط ثابت شو په دې وجه باندې هغه هایپوتیسس هم غلط شو باران نه دی شوی صحیح ښه ډیډکشن څه څه دی لاجیکل کنسیکوینسز اف هایپوتیسس لاجیکل کنسیکوینسز یعنی مطلب ته لکه سوچ وکي او د هغې نه بیا څه نتیجه راوباسي لکه څنګه چې تاسو ته ما وایي چې یو کس وایي چې هلکه جوړې باران شوی دی کنه نو هغه خو د ځان نه یوه خبره وکړه هایپوتیسس یې پیش کړو ته بیا داسې ووایې سوچ پیلک وکړي چې هلکه که باران شوی نو بهر به بیا دوړې نه وي نو دا که لاجیکل کنسیکوینسز یعنی ریزلټ دی دا غیر اوستو چې که باران شوی دی نو دا باران ریزلټ څه دی دوړې به نه وي نو لاجیکل کنسیکوینسز کنسیکوینسز ریزلټس ته وي نتایج ته وي اب هایپوتیسس ټیچر ها ټیک هایپوتیسس از ټرو اند رنز اوټ د ایکسپیکټډ ریزلټس او ایکسپیکټډ توقع ہے تاسو نو وګورئ لکه پارس کې هغه کس وایي چې باران شوی دی نو تا دا خبره وکړه چې او که پارس کې باران شوی نو نه تا خبره سو هغه ستاسو صحیح دی هغه ستاسو ټیک هایپوتیسس از ټرو تاسو صحیح هغه ستاسو and draws out the expected results نو بیا دې راغی نه ریزلټ راوستو متوقع ریزلټ دې راغی نه راوستو چې که پارس کې باران شوی نو بیا به دوړې نه صحیح نو دا دې ایکسپیکټډ ریزلټ راوسته یا څه دې پدې کې به اف او دن استعمالېږي اف او دن یعنی مطلب به دوی اگزامپل په کتاب کې ورکړل دی چې اف ال برډز هاف وینګز دن پیجن از ا برډ نو ګورې پدې کې اف استعمال شو اف او پدې کې څه استعمال شو دن دوی وایي چې اف ال برډز هاف وینګز کچرته په ټول مرغو پسې وزرې وي دن پیجن از ا برډ نو بیا کوتره چې کوم دی پیجن نو هغه هم یو برډ دی هغه یو مرغی ده صحیح ده که په ټول برډز پسې وینګز وي وزرې پسې وي نو بیا پیجن چې کوم دی نو هغه به هم یو مرغی وي ځکه چې په هغه پسې موزرې شته نو ګوره اف او دن استعمال شو صحیح ده یا تاسو داسې خبره هم کولی شئ چې که پارس که باران شوی دی نو نه په دې ځای کې تا اف استعمال کو دن بیا به دوړې نه صحیح ده نو اف او دن پکې استعمالېږي ښه په دې کتاب کې چې کوم دی ساينټیفیک انفارمیشن ورکړی دی یو بل دغه ورکړی دی هایپوتیسس او ریډکشن چې هایپوتیسس دی داسې ورکړی دی چې ال پلانټ سیلز هاف ا نیوکلیس دا چې هایپوتیسس دی چې ټول پلانټ سیلز چې کوم دی په هغه کې نیوکلیس موجود وي نو بیا ریډکشن داسې دی یوې خبرې نه بل خبره راوستل کنه چې اف ال پلانټ سیلز هاف ا نیوکلیس که پارس که په ټول پلانټ سیلز کې نیوکلیس وي then nucleus will be present in cells of blade of grass under microscope kata da gayana yo blade rakat ke yo tukra te rakat ke da gaya aw ha gara wa khle aw ha pa microscope bandi u kore no pa hagi ke bam pa har yo cell ke nucleus maujood bi sake che da gaya sa chede dam plant de no yani matlab mong che kam da yo da yo khabar na bala khabar ra bista chi ka faraz ka pa tol plant cells ke nucleus bi no ka bya za da gayana yo tukra rakat ke ma pa microscope ki u kore no hagi ke bam pa har yo cell ke nucleus kha ma kha maujood bi sake che ha yo plant de sake experiment experiment chikam de da most tajrubi da hoy da most important step de da most important step pa de wajab ande che da ta lo da reduction of hypothesis pa bara bandi de yani matlab ta chikam reduction of hypothesis jod kare da ne de ya reduction ra viste de no da de checks de reduction da reduction chikam de chiki gi pari gi pa de wajab ande da most important step de ka faraz ka da reduction de sahi sabit na shon de matlab da de che sta reduction am galat hypothesis de galat no bya ba chikam de no da sar na bal da ra ke na hypothesis ba pesh ke aw ka faraz ka thik ra na ko bya ko bas tik de ya ko makh kira هایپوتیسس چې کوم دی دا پرون کې لږ او فالسم کې دی شته د دې په تاسو کې لګي په ایکسپریمنٹ کې لګي صحیح ده چې کله ته ایکسپریمنٹ وکړې تجربه وکړې نو دا غي نه تاسو پته ولګي چې یاره سمه دا هایپوتیسس او دا ریډکشن ټیک دی او کوم غلط دی فالس هایپوتیسس چې کوم هغه به ریجیکټ شي چې کوم فالس ریزلټ راغی نو هغه به ریجیکټ شي هغه به ختم کړی شي صحیح ده او ټرو هایپوتیسس چې کوم دی ایکسپټډ هغه به ایکسپټ کړی شي هغه به قبول کړی شي او دا صحیح ده
نو نيو ديدكشنز فروم اكسبتد هايپوثيسيس دا كم هايپوثيسيس چتا اكسپټ کو قبول دي کو چې او دا ټیک دي د دې نه بیا نیو هايپوثيسيس چې کوم دې مو دلکه جوړه اند فردر اکسپریمنټس او دې باندې بیا فردر اکسپریمنټ کیږي اند کنفرمز دی کریکټنس اف هايپوثيسيس او دې کریکټنس به کنفرم کیږي یعنی مطلب کله یو طرف نه صحیح راغی جواب خو بیا به تی تبل هايپوثيسيس جوړ کړو هغه هم چیکي نو چې هغه هم صحیح راغی نو مطلب دې مطلب دا چې ستاره اولنې هايپوثيسيس چې کوم دې مو دا کریکټ دی بالکل ټیک ټاک دی داسې پاسيبيليټي هم شته that the results of experiment do not support any hypothesis this in case chata kam experiments okay aw stas ra yo hypothesis hum tik rane shi yo hypothesis de hum tik nahi na bya bas chalte then new hypothesis developed and tested bya ban new hypothesis chode aw ha ka bya test ke ikda me matlab de jana bya da sar na ke yo bya ba de faraz experiment ba ke aw ka faraz ke tik ko khob bya khob de conclusions of reporting okay sai na ha scientific information bya stas de kitab ki aur kede pe lagzai ki وچکر ته ایکسپریمنٹ کې کنه نو دوه ګروپونه واخلې ټو ګروپس واخلې یو ترته ایکسپریمنٹل ګروپ وي او بل ترته کنټرول ګروپ وي یو ترته ایکسپریمنٹل ګروپ وي بل ترته کنټرول ګروپ وي چکر ته ایکسپریمنٹ کې تجربه کې نو دوه ګروپونه واخلې یو ترته ایکسپریمنٹل ګروپ وي بل ترته کنټرول ګروپ وي نو سیم کنډیشنز به ورته راکې دي یو ګروپ ته هم سیم کنډیشنز هوا اوبو ټمپریچر نمی هر څه چې کوم دي دا به ورته دته به یو شان ساتي او دته به یو شان دي ساتي صحیح ده except the condition which is testing خو صرف هغه یو کنډیشن په یو کې په دې ډول کې بدل بدل وی کوم چې تاسو کې ټیسټ کې څه کې چې دوی باندې خوستا ایکسپریمنٹ دی نو په یو کې وی په بل کې نه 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 یاد ساتي ایگزامپل کې بیا ور کړی دي چې نیسیسټی اف کاربن ډای اکسایډ فار فوټوسینتیسس د فوټوسینتیسس د بار کاربن ډای اکسایډ ضروري دی کنه دې سو کته ته په دې باندې ایکسپریمنٹ کې نو تاسو چلو کې ته به تاسو چلو کې چې ټو سیمیلر پلانټس سره واخلې پلانټس به یو شان دي او دا هغوی چې کوم کنډیشنز دي هغه به یو شان دي یعنی سایل واټر سن لایټ دا به هم د دوال ګوټو د پاره یو شان دي بیا څه چلو کې نو کاربن ډای اکسایډ ټو ون پلانټ یو ګروپ ته یو ګوټي ته چې کوم دی نو ته کاربن ډای اکسایډ نه الاو کې نه به ورته پرېږدي او دی بل ته چې کوم دی کاربن ډای اکسایډ ټو انادر پلانټ دی بل ته چې کوم دی نو ته کاربن ډای اکسایډ الاو کې نو چې کوم ته دی الاو نه کو پرېږدي نه خو ورته نو دې ته به ایکسپریمنٹل ګروپ وي به دې باندې ته ایکسپریمنٹ کې کنه ته به ګوره چې دا کاربن ډای اکسایډ به دې کې نشته نو به دې باندې سر پریوزي او کنه پریوزي او به دې بل کې خوشتا بس دا خو نو دې ته به کنټرول ګروپ وي صحیح ده نو نسې چې دا کاربن ډای اکسایډ ول بی پروڈ دا کاربن ډای اکسایډ ضرورت به تاسو پروف شي تاسو به کوم دی نو محسوس شي ول نو فوټوسنتیسس ان ایکسپریمنٹل ګروپ دې ایکسپریمنٹل ګروپ کې چې کوم دی نو فوټوسنتیسس به ونه شي ان فوټوسنتیسس ان کنټرول ګروپ او به دې کنټرول ګروپ کې چې کوم دی نو فوټوسنتیسس وشي نو تاسو به بیا دا necessity of carbon dioxide the carbon dioxide the ضرورت پته ده تولې کې چیرې د فوټوسنتیسس د بار د کاربن ډای اکسایډ څومره ضرورت دی ځکه چې انده فوټوسنتیسس نه شو خوراک باندې جوړ شوی دلته به کوم نه فوټوسنتیسس شو خوراک باندې جوړ شوی د دې مطلب دا دی چې کاربن ډای اکسایډ از نیسیسری فار فوټوسنتیسس نو سر ستا ایکسپریمنٹ په دې طریقه باندې وشي نو چې کله ته ایکسپریمنٹ کوي دوه ګروپونه واخلې یو بس ستا ایکسپریمنٹل ګروپ وي بل بس ستا کنټرول ګروپ وي ٹھیک ده نو دا چې کوم نه ساينټیفیک انفارمیشن کې ستاسو په دې کتاب کې ورکړي بل نه زمون سره سلورن نمبر سټیپ دا سی دی چې کنکلوژن اند رپورټینګ کنکلوژن اند رپورټینګ دا دی چې یره تا د ایکسپریمنٹ او د هایپوتھیسس او ډیډکشن او ابزرویشنز او دا کوم څه دی وګنه نه به کنکلوژن راو باسي یعنی مطلب دا چې کوم دی نو ځان ریزلټ ته ورسې کنه نو کلیکټینګ ډیټا فرام ایکسپریمنٹ د دې ایکسپریمنٹ چې کوم تا وکو کوم دی ستا چې کوم دی نو ایکسپریمنٹل ګروپ او کنټرول ګروپ نو د دې نه چې کوم دی نو تا ډیټا راوخلی او ریچینګ ټو کنکلوژن او دا چې کوم دی نو ځان کنکلوژن ته ورسې اخري فاینل ریزلټ ته ځان ورسې نو دا کنکلوژن چې کوم تا ځان ورسو نو دا بیا ته پبلش کی یعنی مطلب په ریسرچ آرټیکلز کې او په کتابونو کې به ولي کې او ټول دنیا ته چې کوم دی مخ ورسې او یا به دا ته پریزنت کې یعنی مطلب دا خلکو ته به وې دا سی زبانی نو پریزنت کې به څنګه په نېشنل او انټرنیشنل سیمینارز کې سیمینارز ته وې خلک پروفیسورانو او خلک خلک راغلي وي پویا پویا خلک راغلي وي او خلک ځان ته راټول کړي وي او هغوی ته چې کوم دی نو په یو مساله باندې بحث کې دې تاسو یو سیمینار ورته دا په سکولونو کې کېږي په کالجونو کې کېږي په یونیورسيټانو کې کېږي او په هسپتالونو کې کېږي په مختلف مختلف ځایونو کې زموږ سره چې کوم دی نو کېږي سیمینار نو خلکو ته به پریزنټ هم کې د خپل ایکسپریمنٹ او د خپل بایولوژیکل میتھډ کې او پبلش کوم کې په یوټیوب ګوګل او ریسرچ پیپرز او جرنلز او آرټیکلز په دې کې کوم دی نو پبلش کې سي دا دې پایدا سره الاو ادر پیپل ټو ویریفای د ریزلټ یو غوته چانس ورکړ نور خلکو ته چې هغه هم دې رزلټ باندې کار وکړي او ویریفای کی ویریفیکیشن وکړي تصدیق وکړي چې او دا خبره ټیک ده بل خبره دا سی ده چې اپلای د نالج ټو سالو ادر پرابلمز او خلک چې کوم دی نو د بلې مسلې د حل کولو لپاره ستاده طریقه هم اختیارول شي ضروري نه ده چې هغه بده دای خو یعنی مطلب تا ورته یو بیس جوړ کو کنه نو دا غي اندازې سره چې کوم دی نو بلې مسلې ته هم ستاده سیزن چې کوم دی نو لګبر اپلای کول شي او بلې مسلې په هم حل کول شي بلکه استاس باندې کتاب کې ساينټیفیک انفارمیشن دا خو د دې ټاپک سره دومره خاص ریزلټ دغه نه ساتي تعلق نه ساتي
نو دا چې کوم دی اگزامپل اف بایولوژیکل میتھډ چې کوم زمونږ نوې علاقه ده نو هغه سره تعلق ساتي یعنی مطلب د ملیریا سره تعلق ساتي په ملیریا باس مونږ په دې کې ونه کو خو بیا هم په دې کې ورکړي ساينټیفیک انفارمیشن نو وایي چې کوم فزیشنز دي کنه طبيبان ډاکټرانو وغیرہ نو وایي دوی د 2000 سال مخکې چې کوم دی نو د ملیریا نه خبر دي سیده د ملیریا ورته پته وي چې ملیریا یو داسې بیماری ده د سې راځي د سې کې یاد سې کې کې سیده دته به ډیزیز اف چیلز اند فیور وی یعنی مطلب په درلچو او د تبي بیماری له ورته په هغه ټیم کې وره ټیک ده کنه او یاد ساتي چې ملیریا زموږ سره یو په هیومن هیستوري کې د انساني تاریخ کې یو داسې سیس دی چې دا یو داسې خطرناک بیماری و چې ډیر زیات خلک مړ کړي دي یعنی بلې داسې بیماری نه و چې د هغې نه دومره ډیر خلک مړ شي د ملیریا نه مړ شي.